دا د خټکیو پالیس د کندوز ولایت د ملرغی په کلی کې دی. د دغه پالیس سیختن چې د پاخو خټکو پر راشکولو بوخت دی، په دغه کلی کې د تیر کال په پرتله د خټکیو د زیاتو حاصلاتو خبره کوي. تاسو چې پلاک کده مې جو په اصل شو خوب است، مثال عواب و عوام خوب است. شکر است به در یک پنجینی مزار خربزا پیش سابقا کدیم، یک پنج هزار خربزا دیگه میشه بخیر، خدا میرابان است. آزو پیشتر دیگه نیال میکدیم، آل فعلا خربزه جمع چیز میکدیم میکشیم و الله روزانه میشه 600-700 بر ما میمانه روزانه. تو شیرین است که آبی از ایره میبینی سایکو. دا کندوز ولایت حقا اوسیدون که چه دا خطکی و دا پیرولو لپارا پالی سراغلی دا خطکویو لخوند او خوگوال خوخ دی او وای چه دا دغه ولایت خطکی دا خپل خوندور خوند لعمل بیسار شهرت لری. قیمت خوب است، بلند هم نیست که مردم فکر میکنن، ارزان است. ما که بیم کردیم 80 روپا و 90 روپا 100 روپا خوب هستن. در دکان کار همه چیزی میشه، دمام قمالون میشه، خوب خربوزه است. این خربوزه زرمتی است، بسیار اصل خوب داره، بسیار شیرین است. مردم کابل، گرده، چاریکار، این مردم بسیار خوش میکنه. بلور طبیعت کندوز ولایت د خانابات ولسوالۍ چارواکي له کروانګرو څخه د ملاتړ خبره کوي او وای په دې ولسوالۍ کې د سړو خونو د جوړولو او د کروانګرو محصولاتو ته د ښه بازار د برابرولو په برخه کې د سیمه ییز حکومت له مشرانو سره خبرې کړي او ډیر ژر به د بزګرانو د حاصلاتو د خرڅلاو لپاره تر بل هر وخت زیاته زمینه برابره شي. سردخونې یا سردخانې چې کومې دي، دا ډېرې ضرور دي زمونږ د پاره که دا چیرته جوړې سي او دلته موږ هم کوششونه کوو. مشرتابه سره مو هر ځای کې خبرې کړي دي او دا پیغام د ولس ورته رسولی ده. دغه مشکلات موږ لرو او انشاءالله سي کیدای سي قریب وخت کې نتیجې ورکړي جوړې سي. په کندوز ولایت کې دا کروانګر په داسې حال کې د خټکیو د حاصلاتو د زیاتوالي خبره کوي چې د دغه ولایت د کرنې ریاست مسؤلینو د تیرو کلونو په پرتله د کرنیزو محصولاتو او بیا په ځانګړې توګه د تازه میوو د پام وړ ودې خبره ورکړی وو.